Daha hadi ya. Kesin kesin. كم يودي خوش دي دعوة سيدة يا كم كم رنگ فك شراخي دوالا نيرا خلو دوالا ني سيدة دا برا واخل سخونو جمع دي چاية جير خلو الكير نا غد يا وطو قولي پرشير كو كران دي دا بم دروش ايما كرايان يا كسم كسم كرايان دي يا پرشرکو کران دیا درینیم زراو باگر شایستا شایستا اگی اکن داروی دی او داگه چی دی دا ایرانی دی دیشک هجی سر نارو جوس در آغون و لخیر سر وز پدا نارو سیرزم دیا بسه دا یخ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دي هلا شهر زي سروق جور بياس من خير سر كور زين زين سامانو ندي شان بيان كام بكور كنوا غراني سوزر خير سر بشار ترك وزير خير سر تعقبني كي اينو منسا هو تويو برمامدة هوام تروس بوريا غرمه له مال ګرم سهار وو مزګر لا بیا هم ښه خوندورې یاوه خوشار بم دا ډېر وخت نه در باندې لیدلی دی سلام لنډوی در باندې ومنو چې موږ چیرې ځو څه کوو څه شي رانیسو اوله پواره د عینومېنې چپه چوپایي د شی نشته په عینومېنه کې م غرمر تېم دی هغه نوبه ساډه ده د کابل کابل ته چې څوک ځي دغه هرات بازار نو زم نن دسی دا بازار خواته راغلو شی مې په کار ولنو انا رو سیزن خنوم شروع سوی دی بکم بوتلان په کارونو دا غدیا کسم کسم کم یو دی خوښ دی دا سیده یو كم كم رنگ پک شراخي دوالا ني رخلو دوالا ني سيدي دا برا واخل سخونو جمع دا چاية جير خلو الكير كشني كشني دا رمزان دي تسونا كشني دي دا سما زكرا دا وان دا بي طول دا دا وادم عدو دا دي شانت ټول د کور لوازم چې دي کور چې دي خلک نو کور کې د تاسو د ترازی د کور دي کوم اپلایسیز چې دي کیچن اپلایسیز او نو څه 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 شي نو دې خاطر نه انا ګرځي کې دي په کې باندې نه سم اپلای دا ترمس چې دا یو نه کوم زه د رنګ د ګدان سره یو د سي درو خل غوړي او ډیر کیسه کیسم لوشي disposable او دا غدي او ته وګورې مې شیشه ده کور د خون لپاره ځینې خلک رانیسي دیګ بخارونه دي او دا نه دیګ بخار هم په کار دی سن اوله پرشر کو کران دي دا به هم دروښه یم دا نه هم په کار هم دی نو څه غټ او دا شانې رانیول دي دوشي وو تفتانۍ وو اونګ وو سات وو دا یې داسې نوی
کور لپاره دا شان نه ول دی واده ماده بیات من نو دا هر شي نرخ نسم درته ویلای پر اکثر شان وباندې لیکلی هغه د ښکاروم دا اوس په وسه او شل افغان نه دی د شي غټه سودا چې کی خلک دلته راځي رینچ پرایز د دې شان لپاره کاچو دی یو هغه کړایانی کړایانی قسم قسم کړایانی دی دا شیرزاد سینټر دی په کندهار کې اکثر وخت سودا له دې څخه کوم شان یې څه کیفیت لري بابا سی بیا دا نور لوښي دی دا چینی لوښي چې ورته وایي پلاستیک دی پرشر کو کران دی درې نیم زره او درې زره شپږ سوه څم دی پکښې کښېنه خواته بیا دا نور شان دی دا پلاستیکي نگه دا شیرین خوری و دا دیشان و سمانو ندیم گلاس هنگی چینی لوشید کن گلاس تی خوش سنگه خانه و دیزین گلاس دی دا سیلی ایر غلط نیدی؟ زید؟ صدق مهم سید ترموزان شو گلاسان شو داغ دینو بس داغ سامان مرانی وی گلاسان او ترموزان جمعی دینو چای دیر خوند کیش نو واس باید دیس شیی چی مقصد چای او ساتی دیمول ساته ساتی نو چهار سو تنیش دیر نوی سرک ساحه دم داغ دیا پریشیر کو کورن اپیم زوز لیتر دیا مازی پیدا داغی که تسی ماید میش کنی بی خی غرد دی زوز لیتر پریشیر کو کر مول تا نسو خوش نو دل تا پیسی را آغلو مول چیو چه شو چیی خونده ور دته بیا دا د کوفتې ماشینانو د انارو ماشینانو دا د ګیس سلندرانو دا سرونه قسم قسم شان دي مسلکي سړی دی نو بس نو یو دانه پرېشر کوکر دا شکو بابا مو رانیوی دا هم چارسو دی چارسو نن مو خرچا وکړله اکثره وخت چې میلمانه یي نو موږ دوه پرېشر کوکران لرو هغه داسې اووه لیټره اته لیټره تر لس لیټره پورې نو بیا داسې یي چې یا قابلي پخې یا بریاني پخې یا هغسې وریجې پخې ډېر یا د لسو پنځلسو نفرو روش پخې نو بیا غټ پنځلس لیټره راشکو بابا مو رانیوی دا اغله مو نوګۍ مې رانیولې څه د ماشومانو لپاره هغه دیا ښایسته ښایسته هګۍ دا کندهاروی دي او دغه چې دي دا ایرانۍ دي ډېره مننه خیر اوسې ډېره مننه ژوندی اوسې د زویاو د ذکرا بس یا هګۍ خوري سهار یا کیک و بسکوټ دا شان خوري نو اوس هوا یخېدو ده نو ما ول هګۍ صحیح دي چې سهار یې خوري ناشته دروازه کې راځي جوسان او دغه شام دکانونه د شکه چې صاحب خدای شي خدای ماشاءالله دې سره یې شاپر دروازه چوک دی دا د سارا خلک ډېر راځي شان یې نه خوري هلته نو بیا د سارا خلک په دې ساحه کې ډېرې ځکه دلته دا سرایونه دي دا
غنم وده كشمش وده زيري وده دي شعر وچ میوان په دې ساحه کې پیدا کیږي ته ټول وچ میوې شمش نظر ووڅ کې ودا شان ټول دا سره دې کابل نارو جوس تراغونو له خیر سره وس پدانا روسي زم دی ا نارو جوس په در باندې وڅښه شه زما له مخه را جوړ کچ زی وې نه مسیرې انار بوم یو غلاب غلاب شو تا جوسیه